سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی الامینی هر کله وایم سر له سبا په ټول هواد کې د غیر مسؤوله وسلوالو د راټولولو بهیر پیلېږي کورنۍ چار وزارت او د ملي امنیت شوروی دا کار د یادو کسانو د قانوني کېدو لپاره ترسره کیږي څو د زورواکۍ مخه ونیول شي ولسمشر غنی لوی څارنوالۍ ته لارښوونه کړې چې د ورزشکارو نجونو د جنسي ځورونې تورونه دې وارزوي ښاغلي غني تېر ماښام د اولمپیک ملي کمیټې له مشر او یو شمېر لوبغاړو سره په کتنه کې وویل په نړیوالو رسنیو کې د ورزشکارو نجونو د جنسي ځورونې د تورونو راپورونه تکان ورکوونکي دي او ورزشکارانو ته هیڅ ډول سپکاوی د منلو وړ نه دی ولسمشر همداراز په ډاګه کړه چې له مقام او موقف څخه ناوړه ګټنه د منلو وړ نه ده او باید په سپورټي بنسټونو کې د بد اخلاقۍ ابعاد کنټرول شي له دې سره سم لوی څارنوال وایي د دغه بنسټ د دویم مرستیال په مشرۍ یو پلاوي تېره ورځ په دې اړه پلټنې پیل کړې او ډېر ژر به یې پایلې له افغان ولس سره شریک شي هیچ نوع بې احترامي برای سپورت مینا برای پسرا یا دخترای افغانستان مورد قبول ما نیست از او جهت خواهش من از جناب لوی څارنوال صاحب است که وظیفه قانونی خود ایفا کنن و خودشون البته در باصلاحیت قانونی که جناب لوی څارنوال صاحب دارن از پیشون خواهش میکنیم که قضیه را به صورت سرتاسری بررسی کنند و از صلاحیت هایی که قانون برشان داد طبق از او اقدام خواد کرد ای با از چند لحاظ برای ما بسیار مهم و حساس است ولی در عین زمان ما امو شرط عدالت و انصاف را همیشه در تحقیقات خود ادامه میدیم یکی امو قسم جالب ما رئیس جمهور مطرح کردن این باعث تشویش اذهان و افکار همه مردم افغانستان شده متاسفانه مسئله دوم یک ضربه بسیار جدی را بر جامعه ورزشی ما وارد کرده مخصوصا برای خواهرای ما و برای زنان افغانستان که میخواین بر افغانستان افتخار بیافرینن برای خانواده‌هاشون و بر خودشان تشویش ایجاد کرده از این لحاظی برای ما حساس است ولی تحقیقات ما به صورت منصفانه و عادلانه به پیش میبریم په زابل کې د افغان ځواکونو په تازه عملیاتو کې اتلس طالبان ووژل شول په دغه عملیاتو کې چې په تېرو څلورو ساعتونو کې د کلات ښار او شاجه ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي شپږ نور طالبان هم ټپیان شوي دي د زابل امنیه قمندان مصطفی مایار زیاتوي دغه ځمکني او هوایي عملیات څلور ورځې مخکې پیل او اوس هم دوام لري شاوخوا په څلورو ساعتونو د عملیاتو په نتیجه کې وسلوالو طالبانو څلور تنه مرګ ژوبله اوښتې ده او دولس عرادی موټرسایکل د دوی تخریب شوي دي او ورسره هم یو تعداد سلاح او مهمات افغان امنیتي ځواکو ته لاسته راغلي او په عین حال کې د مرکز قلات شاوخوا چې پرون وسلوال طالبانو غوښتل چې تهدیدات رامنځته کړي خوشبختانه د امنیتي ځواکو د توندو غبرګون سره مخامخ چې په نتیجه کې درې تنه د وسلوال طالبانو هم سخت ټپیان سوله یاده دې وي چې د شاجوی ولسوالۍ په عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو یو مشهور قمندان په نامه د اسیر هم سخت ټپي شوی دی په لوګر کې په روان کال کې د 300 کیلومترو په اوږدوالي د اوبو کانالونه جوړ شوي او د 150 کیلومترو نورو د جوړېدو چارې روانې دي د دغه ولایت د کلیو پراختیا او بیا رغونې چارو مشر وایي د یادو کانالونو په جوړېدو سره به په دغه ولایت کې د اوبو د ضایع کېدو ستونزې تر ډېرې راکمې شي د دې سره سم د لوګر بزګران هم د اوبو د کانالونو جوړېدل د کرنې د معیاري کېدو لپاره مهم بولي آب کم بود و زیاد زیاد درخ بود و خاما بود بعد از اینکه پخته شد اما شب روز نوبت والا هر کس نوبت خود رو داری میکنن دغه او کانالونه چې دي خصوصا د هغه ځمکو دپاره برابر شوي دي کومې ځمکې چې د زراعت دپاره آماده دي ولې اوبه نه لري زموږ هدف هم همدغه ده ستراتیژي هم همدا خبره کوي او دولت اساسي هدفونه هم همدغه دي چې خو باید افغانستان خودکفا شي او بالخصوص د زراعت په برخه کې او د ښاري پراختیا عالي شورا د لغمان د سرخکان ملي پارک جوړولو طرحه تصویب کړه دا پارک د کابل ننګرهار لوی لارې په اوږدو کې د لغمان د قرغیو ولسوالۍ د سرخکانو د سیمې اړوند په 1500 جریبه ځمکه کې جوړیږي او د لومړنیو زیربناو پر جوړولو یې څه باندې 170 میلیونه افغانۍ لګښت راځي ښاغلي غني په دې ناسته کې چې تېره ورځ په ګلخانی ماڼۍ کې ترسره شوه د مهترلام ښاروال او مالیې وزارت ته لارښوونه وکړه چې د سرخکانو ملي پارک د جوړولو په موخه دی د بودجه د برابرولو لپاره لاسپکار شي له دې سره سم یاد شورا د هرات ښار د ماستر پلان طرح هم په پرنسیپ کې تصویب کړه
دا تر دې مهاله روسي خبرونه تر بیا مو الله مل.